په فرانس کې په داسې حال کې د مظاهرچیانو او پولیسو ترمنځ نښتې شوې دي چې د فعالانو یو شمېر ډلې د نوې هوایي میدان جوړېدو خلاف راوتې دي. ځایي میډیا وایي د فرانس په غربي سیمه کې پولیسو د فعالانو احتجاجي کیمپونو خلاف کاروایی کړې. خواوشا 1200 کسان په لارو کوڅو کې راوتې دي او د هوایي میدان جوړېدو خلاف شعارونه ورکوي. په دغه پروژه د جنوري د میاشتې راهیسې کار ودرېدلی دی. په چین کې د یوګانیو دیش په نوم سیټلایټونه خلا ته ولېږل شول. دغه مصنوعي سیارې د 4C لانګ مارچ راکټ په واسطه خلا ته واستول شوې. دغه سپوږمکۍ به د برقي مقناطیسي ماحول په مختلفو سرویګانو او نورو تکنیکي آزموینو کې استعمالیږي. په هند کې څلورو ښځو په موټر سایکل 1,000 کیلومتره سفر کړی. دغه خصو په فروری میاشت کې د جنوبی ایشیا د شپږو هیوادونو سفر شروع کړ او میانمار، تایلند، لاوس، کمبوډیا، ویتنام او بنگلادیش ته لاړي. یوه ښځه پریا بهادر وایي: دا ډېر ښه سفر و. هغه هر څه و چې موږ یې تمه کوله، بلکې تر هغې هم زیات و. تر ټولو مهمه دا ده چې څه حادثې پکې ونه شوې. دا سفر په 450 ورځو کې سرته ورسېد.